د معراج نه کلی طور انکار کو الان کې د معراج نه انکار کول په دې باندې تمام فقها متکلمین بلکې هر مکتب فکر په دې متفق دی چې معراج نه انکار د کفر دی بلکې تزندق د زندقیت د کفر اشد قسم دی د معراج درې سی مفتی منیر شاکر صاحب چې درې واړو نه منکر ابل رسول یو 2 روپیز مولا چې هغه د تعویل کوشش کو بنوري ټاون د فتوی دا پلان کې دا غسلی حیثیت نشته نه دین شته نه ایمان شته بس په دې راپورته شو چې د قام پرستو هغه به ماته ملاو شو بس ما په لور زیات شو په دې نه زیاتی کې نور ممتبا کیږي و یاره زما سره رابطه شوی او ما ته ویل چې زدا هي سمانه ملان کې په دا کلیپ کې هغه دلته به مونږ کلیپونه نه پېښ کوو دا کلیپ پر دغه مولا لپاره زه پېښ کوم سره تعویل کوشش کوي دغه بدبخت معراج ولا واقع چې چا بیان کړی د دنیا ته رسیدلی ده جنا او دا خو بیا تاسو کو پیغمبر علیه الصلاه والسلام تاسو شوه دا په خبره نه دی چې دا څه شی دی دا شی نه کنه دا شی یو دې قران ته کوم څه ماجرا سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى د وخت چې دا آیت نازلې ده څوار لسم سو کاله مخکې یو خای شپټم کې مسجد الاقصى جوړ و مسجد الاقصى و دا هو عبد الملك بن مروان جوړ کړی د پیغمبر د وفات نه پرې د عمر د ابو بکر د علي نن رسول الله دا خو ته خرجات د مدینه مراد نه دا خو مولوی کوم دي ورغړې قدربانا ورغړې ویل ورغړې قدربانا او سجي بین یو بټانه دا خبره سوانه دا علم باندې داخلك ناس نه چا چې څه زده کړل بس ومغیره تعالی چې ولې دا ډول شي نور زده کوم د مفتی صاحب وایي چې د اوله حصے نه مراد د سبحان الذي اسرى بعبده هغه د دین هجرت د مدینه منوره مراد د بیت المقدس پورې تک نه دی مراد خو دین من انکار کوي او هغه د ملحدینو اعتراض راځي بیت المقدس خو دی وخت جوړ نه او دین ډیر روسته عبد الملک ابن مروان جوړ کړی نو د معراج نه کلی طور انکارونه دغه مولایانو ته وایم بعض یو نیم چې مولایان دیم نه غریبان شهرت د پر هر لار خپلای اول خو په ضرورت دین کې تعویل باطل د انسان د کفر نه بچ کی دویم نمبر دلته تعویل هم نه کو کلی طور انکار کو دغه قید دی ډیر ځکه